پوراول پنڈی جے چونکه د فوج تبادله پر وکالت تقریبا تر سره شوهره پکم کی چې نوې ارمی چیف جنرال عاصم منیر خپلې ذمېواری سنبال کړدا پر جے چونکه را جوړ کړي شوهه دغه کې قمر جاوید باجوا د پاک فوج کمانډ نوې ارمی چیف عاصم منیر تسپارل دی نو تفصيل ګورو په دې رپورٹ کې جنرال ہیڈ کوارٹر راولپنڈی کې پا پاک فوج کې د کمان بدلون پر وقار دستورا تر سره شو دی په کوم کې چې نوی ارمی چیف جنرال عاصم منیر خپلې ذمېاريانې سنبال کړې او سبق دو شوی ارمی چیف جنرال قمر جاوید باجواد د کمان چوکا جنرال عاصم منیر ته حواله کړی دی په جېت کې کی راجوله شوې غونډه کې جنرال قمر جاوید باجواد د پاک فوج کمان نوی ارمی چیف جنرال عاصم منیر ته سپاراله شو جنرال قمر جاوید باجواد شپږ کاله مدته ملازمت تپس نن سبق دو شو دی ځي شمشیریافته جنرال سید عاصم منیر کمان تبادله په دستوره کې د فور سٹار جنرال د شولډر رینکس او کالر میډل سره شریک شو دی په غونډه کې د درې واړه وسلول فوجونو مشرانو اعلی څول او فوجي افسرانو شرکت کړی دی په دې پروقاره دستوره کې د وفاقي وزیرانو په شمول مختلف سفارتکارانو او صحافیانو هم شرکت کړی دی کله په فوج کې د نوې ارمي چیف عاصم منیر د خدماتو په حوالہ خبره وکړه او کلیشي نو جنرال عاصم منیر اعزازی شمشیریافته ډي جي مليټري انټيليجنس مشar, ای ایس ای مشر او د کور کمانډر ګجراواله په هيڅ هم ځموريانه ترسره کړې دي جنرال عاصم منیر په کال 2019 کې د ډي جي مليټري انټيليجنس داینه کړیو بیا په کال 2019 کې د ای ایس ای مشر اوټاکل شو ولې بیا د اتمیاشتو مختصرمودې نه پس د پزې جنرال فېظامد ډي جي ای ایس ای مقرر کړل شو لیفتنان جنرال عاصم منیر د وکاله پوري د ګجراواله کور کمانډر هم پات شوید د کوم نه پس چې هاغا پا راول پنده کې به تورې کوارټر ماستر جنرال خپل خدمات ترسره کړې دي جنرال عاصم منیر هاغا د ارمی چیف د کوم جی ملٹری انټيليجنس او د آي اس اي مشره پتوغه هم خپل خدمات ترسره کړی دي او د با هغه اړمبي ارمی چیفي څوک چې اعزازي شمشيري یافتا هم دي د زرا نوي ارمی چیف د اتدرش کال په عمر کې قران پاک هم حفظ کړی دي او خپل سي نه کې خوندې کړی دي